السلام علیکم زمالم حنیف ته زم مرشد اسپیتال کی زمو سدل تک یو پیشنٹ ته داغو تپوس کو جسم مسئلہ وا السلام علیکم وعلیکم السلام استاو پیشنٹ سلم دے اکبر جان اکبر جان استاو سلم دے حمید اللہ حمید اللہ دو مسئلے سو دا ارنی وا دا تک ارنی وا چون وا تقریبا دو میاشت و شولے چ دا تکلیف اورتا او اس بیا مونگ دا نندرم اورز دا راغلی و اپریشن یو شو ماشال اپریشن یو کام نه کامیاب دی او سوالات خاص سوالات مریض تا هیڅ ټنشن نشتا تکلیف نشتا نه دوایان نه ډاکټرانو 24 غنټه ډاکټران راځي د اقبال یې کوي دو دا عمر سونه دی بابا د تقریبا 65 سال عمر یې دی 65 د دوه عمر دی خا دو دا بل سپیټل کې د خولې او چهرنی مسله دا ورته یرا مخ کې نه داسې تکلیف و ورته خو مونږ خو کې پکې نه راغلی دلته مزدوري پر بس پیسې ټنشن ولګ او بیا نور سپټالونه تم نه دی وړي بیا دلته چې خبر شو چې سیټ کارت وښ چالو شوی دی بیا مونږ دلته راوړ د سیټ کارت د مونږ د پر یو نعمت دی او مونږ راوړ بس ایکس ری وکړي ټیسټونه وکړل دا بیماری او بس فورن یې اپریشن وکړه اپریشن یې کامیاب شو او دوایی ډاکټران 24 غنټه په ګرځي او وی سین اشاره دا وی مریض خو برابر دی خو خوشحال دی ها د دوی ته هرنیا مسله چوه کنه د تاسو نور سپیټالونو کې خولې او علاج ونشل دغه چې لري علاج اوس تاسو څنګه وس مشر سپیټال باندې کې سو پیغام ورکول غواړي ډاکټرانو حوالی سره حمله والی سره یاره مونږ بل ځای ته نه دی وړي تکلیف ورته نور سپیټالونو کې مونږ علاج نه دی کړی مونږ دلته دا پیلا زلداري کراخ للی دلته علاج ورشي تاسو هغه کې پکې هم کم ته ما پد نشته سیټ کارت باندې کې ولی سو وخت پوری دا بنشه مو بیا دوباره کولای شو چا ته پد نشته غوړي پیغام ورکول غواړي یارا د دې پر دا په کار دا ټول خلک لکه مونږ ته په کار دا چې مونږ ته وس په تاولا کې دا چې دا اوس ډیر خلک دا څه نه معلومه دي چې به دې دا غا دا چې سیټ کارت بند شوي دي اوس مونږ ته دا په کار دا چې دا میسج وچلاوي چې څومره غریب خلک ته کې پی کې ولا دا ټول ته په تاولا کې چې کم پیسې واج نه علاج نشي کولای هغه بیا په سیټ کارت باندې بیا دې دوه برا علاج شروع